نایی ماما او زاړه یادونه د ګڼو کلو به یو نایی و. آبادی کمه وه او کورونه لرې لرې وو. نو نایی ماما به یوې مهدې ته ډېر ورځې پس وګارېدلو. د بوسو سره، ګیا او لرګو راوړلو سره او په سورو په صابون مینځلو سره به وختونه سوتلې جوړې شوې وې، او د نایی ماما راتلو پورې به د هلکانو ویښته لکه د ملینګا د ویښتو په شان، د ځوانانو بریتان لکه د رانا ثناءالله په شان، او د مشرانو ویښته لکه د یو ملنګ غوندې لوی شوي وو. په هغه ورځ به نایی ماما ته ځان خامخا اوزګارول وو، ګنې بیا به ډېر موده پس دغسې ناسته وه. د ماما راتلو سره به ټول د کلي لوی حجرې ته جمع شول. مشران به په کټونو کې او هلکان چاپیره په دیوالونو او ګټو کې ناستل او خپل نمبر ته به انتظار کوو. ماما به کر روی شروع کړه. د جومات نه به د اوبو لوټه را ډکه کړی شوه. کټورې کې به یې ترې اوبه واچولې. خپله زړه کپړه به یې په کټ کې خوره کړه او یو بېګناه مجرم به ورته په ادب مخې ته کې ناستو. یوه زړه تولیه به یې په دې مجرم هم واچوله. نایی ماما به د خپل کټوري نه یو چونګ اوبه راواغستې او په سر به یې داسې ترمکه کړې لکه سبزي والا چې په سبزۍ باندې ترمکه کوي. د بیګ نه به هغه سور صابون راواغستی شو کوم چې به بلها موده نه خلاصېدو. د بکرې ګټې په شان کلک به وو او ډېر په اخلاص سره به یې په سر داخکلو. د سر ویښته به یې داسې د زړه د اخلاص اومګل لکه زنانه چې د بوسو ونده کوي. ټول ویښته به یو بل کې اونختل. بیا به خپله هغه خاص منګل به یې لاس تکړه د کومې چې به یو غاخ روغ او دوه مات وو، او ډېر په ناتسۍ سره به یې لکه د پنجه خاخۍ سر کې راخکله. هغه ګډوډ ویښته به یې نیغ کړل او بیا به یې خینچي خرچهار به شروع شو. د خینچي یو خرج به په ویښتو کې کېدو او پنجه خرچان به دغسې د سر نه بهر سور دپاره وو. د سر کټاکولو یا خطونه غستو دپاره به ورسره د خپل مبارک بیګ کې یو عظیمه چاړه پرته وه. د پنځو شپږو کسانو د کار نه پس به یې په ګټه ښه تېره کړه، او چې کوم ماشوم یا مشر بوډا به سر کټاکولو په دې چاړه به یې د سر نه د کربلا میدان جوړ کړو. ټول وینې وینې به وو. مشرانو به هم په دغه مبارک چاړه د کشرانو نه لږ په پرده کې ترخونه وخریل. د ټولې کاروایۍ سره سره به د مشرانو قصه هم شروع وه، او قینچي به ورته بیکګراؤنډ میوزیک جوړ کړی وو. عام زمینداری وه، د خوند من وو. څوک به د غنمو ریبلو هیټلر وو، نو څوک به د جوارو سپینولو هلاکو خان. د چا بخره د اتغل د اسنه تیزه وه، او د چا به غوایي روسی ټینک وو. چا به بوساړه لکه د تاج محل غوندې ښایسته ګڼلی شوه، نو د چا به ګاړه د لال قلعې غوندې مضبوطه وه. څوک به تر هندوستانه پیاده تللي وو، نو څوک به په هفتو نهر پاتې شوي وو. کشرانو به یې لږ وږ ایښی وو، او یا به یې د کرکټ او کبډي په لوبه خپلو کې تبصرې کولې، ځکه موبایل نه وو او نور به یې څه ویلی نه شو. دغه رنګې به یو ښایسته ورځ تېره شوه، او کلیوال به په سر غوړولو او سترګو تورولو ته جوګه شو.